د ہدایت او د دلالت او د گمراہ دوار لارے اللہ انسان تخولی دی وہدیناہ النجدین اللہ فرمائی منگ دتا دوار لارے خولی دی د کامیاب لار ہم د ناکام او د نقصان لار ہم یو لاکھ سلیری ذرا کم زیاد پیغمبران اللہ دنیا تراولے گل او دے ٹولو پیغمبرانو دا خپل خپل زمانے خلکو تا دا اللہ دا رضا لاری خولی چی پدے اللہ رضا کی گی دا اللہ دا رضا کارونے خولی دی او پا کم خبرو چی شیطان خوشحالی گی او اللہ پی خفکی گی نو دے پیغمبرانو آغا طریقے او لاری ام مخلوق توازح کری دی چی دا دغی نزان اوساتے اللہ آدم علیہ السلام پیدا کر علم ورک فرشتو سرے یوزے کو پشری کے امتحانم واغشت او پا امتحان کے دا آدم علیہ السلام پوزیشن واضح شو خو کامیاب شو فرشتے ناکام شلے نو فرشتو تا اللہ حکم کوے دا آدم علیہ السلام تعظیم اوکے سجدہ ہوتو کے نو سجدہ دا تعظیم پخوانو شریعتنو کے روا وا دا اللہ پا حکم باندے وا روا وا او سجدہ دا عبادت چرے ہم دا اللہ نہ غیر بل چاہتا روا نوا او ندا نبشی نکہ آدم علیہ السلام تا دا سجدے حکم فرشتو تا اللہ کرے دے نو دا دا تعظیم وا دا عبادت نوا دا اللہ پا حکم وا فرشتو سجدہ اکرلا فرشتے پا دے باندے کامیابی شوے ابلیس اونکرلا اپے ناکام شو توانی شو دا اللہ حکم منلو کے خیر دے فرشتو حکم امنا خیر و تا حاصل شو ابلیس اون منا خیر حاصل نہ شو او شرلی شو دے دے کے دا ابلیس نا غلطی او شلا دوے یو اللہ منم یو اللہ تا سجدہ کوما او غیر اللہ تا سجدہ نکو منا دا غیر اللہ تا خو پخپل طبیعت بانے سجدہ کول ناروا دی او کد اللہ پا حکمی نو دا اللہ تعظیم دے نو ابلیس خطا شو او دا اللہ حکم اون منا بیات اللہ تا پوسو کچھ گورا ما دا تا امر کرے دے تا سجدہ والے اون نکرلا دا غی وقت کم دل پکارو چھ مافی غصے چھ بس نیم پوش ما نا غلطی شو دا سی بیان نکو ما دے کلک شوی نا ما چھ سکری دی نو خمی کری دی ما سجدہ ندا کرو دا میں خکڑی دی نو اللہ دا خپل دربار نا اشارو نو خپل غلطی منل پکار دی چی غلطی او منلی شی نو اللہ رضا کی گی و خوشحالی گی او چی غلطی تا غلطی نوے نو دا دویما غلطی شلا یو غلطی شوی دا او اگر غلطی تا غلطی نوے دا دویما غلطی دا ابلیس نہ دا دویما غلطی اشلا او دا دویما غلطی باندیم دا اغا وقت نہ تر اسا پورے کلک والا دیما غلطی نہ دا کرے او قیامت پورے پخ پلا غلطی کلک دے دا قیامت نہ پسن پہ بدبخت کلک والا دے او آدم علیہ السلام اللہ جنت تا اولے گو او دا جنت تمام نعمتن و اجازت اوشو او یو خاص ونے نے منع کوی دین خوراک مکن شیطان و تا قسم او پڑو جزستا خیر خوائم دا دین او خوراک اوکا چی خوراک دے اوکا تب ہمیشہ جنت کے او دا سی حکومت بدر کریشی چی نبا ختمی گی و نبا زڑی گی آدم علیہ السلام دا اللہ پزاد پا دروغ سو قسم نکی دی برشتی آوئی دا اگر خاص ونے خوراک اوکا او دا جنت نرہ ویستی شو دیتا اجتہادی خطا ہوئی اجتہادی خطا اشلا
آدم علیہ السلام دنیا ته راغی. نو آدم علیہ السلام خپل خطا ومنله چې ما نه خطا وشو نیم پوه شوی او ډیر یې جړل او معافی غواړي او د معافی الفاظ باندې سوچ کوي اسې نه زه معافی غواړم او الفاظ داسې وي چې نور خفه شي نو په خولې هېڅ ویلې نه شوي زړه کې دننه دننه خفا او معافی غواړي خو په خولې ویلې نه شي. الله په زړونو خبردار دی نو زړه کې ورته الفاظ ورواچول چې داسې ووایا يا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. نو دا توبه الفاظ وتا الله پاک اخول او آدم علیہ السلام توبه اوستلا او الله یې توبه قبول کړلا. دغه وخت کې دوه گروپ جوړ شو یو دا آدم علیہ السلام گروپ چې خپل خطا یې ومنله او الله ورته معافي وکړه او دویم د ابلیس گروپ چې خطا یې وکړله او خپله خطا او غلطي نه مني دا دویم گروپ د شیطان جوړ شو او دا دوه گروپا تر قیامت یو شان مساوي مساوي روان دی او چلیږي با. د شیطان مرګري به هم تر قیامت وي او دا آدم علیہ السلام مرگری با هم تر قیامتا وی او دا آدم علیہ السلام مرگری با کامیاب وی او دا شیطان مرگری با ناکام او تاوانیان وی. پا دنیا کے دے شیطان لدا سے طریقے وردی چے انسان پزان پوئی نشو خطا تے نوشی معمولی اشارہ شیطانو کی اور نور کار دا انسان پخپل کئی او شیطان اسے بدنامی چی دارا باندے شیطان کم دے پخپل بیا کئی. یا بزرگ سڑیو ناغا دا شیطان سر ملو شو نا شیطان وطوی چی زی شیطان ایما نا دے وطوی چی دا ٹول خلق دے پغم اختا کری دی تو ولی نا قلارے گی چی دا انسانان پریک دے و دوی دا خدای حکمون اومنی شیطان ہوتے ذخی سم نکو مادا ٹو لر سکو دا انسانان پخپل کئی ماں سے بدنامی نبیا دا شیطان ورغ دیو الوئی دکانو اگے کے سخوک شربت اگے کے گتول و پدے والے راخ کلا ادے سڑی توی توست تماشو کا نہ پدے وال والے چے خواگا گو تراخ کے نہ آگے لمچ معاشر آگے مچ ماشی پسی او چرمخ کے را للا چرمخ کے پا دیوال را روانا نا الوئی سرا یو پیشو آگے پیشو ور ٹوپ کرل او چرمخ کے والا خان سڑے والا آگا سر سپیو آگا پا پیشو باندے ور آگے الوئی آگے سپی باندے گزارو کو خان پا الوئی گزارو کو دز دز شو قتل و قتال ہو شو نا شیطان سلی تیوی دا ماو کرل اما وقت شپ دیوال گو تراخ کلی دا نور کار خود دوی پخ پلو که آوازه بدا طولوی چه لانت شپ شیطان و لانت ارس پخ پلو که وی نو دا شیطان دا سیده چه کارونم در بانیو که ما خو سکلی ندی اوز دنیا کم دا معامله دا چه شیطان وی ما ندی کلی دا تاسو پخ پلو که وی او دا قیامت پر از بانده هم دا شیطان با بیام وی چه دا ارس تاسو پخ پلو کلی دی جدا قیامت پر از باندے فیصلے اوشو دوزخ تا خلق لارشی نو پدے جہنم کے دا اور یو ممبر بوی او پا آغی ممبر با دا ابلیس برا ناست وی او دا ٹول خلق بوتی چی دنیا کے قرآبان دا کارون تا کرو نو اس خدا نجات دا پارا سے فکر رکا چا دے دوزخ نخلاص شو او آر یو پا شیطان بانے لعنت وی ناغا بوتی چی ما ملامتا کیوے فلا تلومونی ولومو انفسکم ما ملامت کے ارسم پخ پڑے کری دی او لومو انفسکم زان ملامت کے التم دا نبی ازان خلاصی ما سے نری کری اور ٹولا غوڑا پا انسان را اوڑی نو انسان دی فکر رکی کہ دو گروپ جوڑ شوی دی یو دا رحمان گروپ او بل دا شیطان گروپ نو پا کم گروپ کے چا بند شاملی گی اگی سر بھائی نو کدا آدم علیہ السلام مرگرتیاو کی او اگر کم کردار کردی نو دے دا رحمان گروپ کراغی
دے کامیاب او چې د شیطان گروپ کی شنا به شیطان هم غرق دے او دی هم غرق کی او رستو ملامت هم نه مانی. گناہ سرا بندہ دا اللہ دا رحمت نہ لریشی دا لعنت مانا دا اللہ دا رحمت نہ لرکے دل دا لعنت لفظ مانا دا نو دا لعنت لفظ پا مسلمان ویل جائز ندی کہ او بندہ ہوئے چھے پا فلانی بندہ دے لعنت شی او دا فلانے بندہ مسلمان دے نو دا بندہ سخ گناہگار چھپا دے لعنت لفظ دے نہ وئی. او اکثر زنانا پا معمولی معمولی خبرا لعنت وئی دا غٹا گناہ دا. چاچے لفظ دا لعنت اوئے نو دا لعنت لفظ دا دا خلینا اوتا او گیر چا پیرا دے ٹول دنیا کے دا لفظ گرزی او ځان له مستحق ګوري چې دا لعنت په چا ورشي. نو کدی ټوله دنیا کې د لعنت مستحق څوک پیدا نشي نو بره اسمان طرف ته لاړ شي. نو هلته ګوري چې مستحق د لعنت شته او کنه. چې پیدا نشو مستحق پیدا نشو نو لفظ د لعنت د هغه ځای نه راشي چا چې ویلې د هغه په مخ ورپروزي. نو چې چا په بل لعنت ویلې لعنت په ده باندې راغی. لفظ دا لعنت خطرناک شی دے دا با مسلمان سچی ہو بے جان شی تا ام لعنت موایا لرگی تا کانی تا دیتم لعنت موایا خطرناک شی دے. البتہ دا کم انسان مرگ چی پا کفر یقینی ثابت وی پا غل لعنت ویلی شی لیکن لعنت شا پا فرعون پا کفر مردے ابو جہل بان لعنت پا شیطان بان لعنت دا مستحق دا لعنت دی پدوی ویلی شی او لعنت اللہ علی الکافرین ویلی شی چی پا کافر دے لعنتی خو یو خاص کافر نم والی پا فلانی کافر دے لعنتی تا تا سپتا لگی کہ آخر وقت اغلا اللہ ایمان ورکڑی او تا تا نی پتا نو پا مسلمان دے لعنت اوہن گناہ دا نو پا یو خاص کافر جدا آغا پا کفر بانے مڑکے دل یقین سرنی ثابت پا غم نشوے لے لفظ دا لعنت خطرناک دا بنوائے نو گناہ دا انسان نا کی گی تقریبا دا پیغمبران نا غیر ہر انسان چی دے نا دا گناہ ممکن دا زکر یو حدیث مبارک کی راغی کلکم خطاؤن تاسو ٹول خطا کار یہ ٹول گناہ گار یہ لگا دا اوکا ڈیرا دا ار چانا کی گی دا چانا لگا دا چانا ڈیرا کلکم خطاؤن و خیر الخطائین التوابون ہو بہترین خطا کار او گناہ گار اگر چا التوابون اگر توبہ باسی چا توبہ وستا دا پا دے گناہ گارو کے بہترین دے او دے بخلی شوے دے پتوبہ اس تو باندھے اللہ دیر خوشحالی گی. یو حدیث مبارک کی مثال راغل دے یو سڑے وغ پا اس باندھے سور دے او پدے اس باندھے دد د زندگی ٹول ضروریات پورا پراتے دی پیسے اشتا خوراک اشتا اوبشتا چیز دس ضرورت نغٹول عرص پا دے اس باندے بار دی او دیم پا دے اس باندے دے پا یو خوش دشت و زنگل و بیابان کی دا سڑے دا اسنا را کشو سا ضرورت پار را کشو او چی ضرورت پورکو ناگانا اس من ڈکڑا او تختے دو نو اس پا تیز رفتار تختی او دا سڑی و پس منڈ وی خو اس دا نظر پناشو در آلان دے نکریشو گرمیم دا تندی ما غشتی دے او دا منڈو سر دا لاسو خپو تا قتم ختم شو او اس دے پزان پیشو چیز دوم را کمزوری چی اس دا پاتی نیم ملکی گما
او بل انسان شتم نہ چھ دسر تعاون امداد اکی نو دے دے یوی ونے پا سوری بانے دا مرگ پا انتظار پرے واتا چھ مڑکے گم نو پا دے سوری خوبا مرشما او دا زندگی تمام سیزونا دا نواغشتی شدے خوشی وادے پاتے دے دا مرگ پا انتظار دے نہ گا نسترگی پٹی شوے لکسات اودے دے او چھ بیدار شو سترگی اگڑو لے نو دا غخپل اس سر دا مال حال دا دخوا کی ولار دے او دا ور ٹوکڑو زر دا غی واگی اونی ولے او اسے قابو کو پا اس دا پاس سورم شو دی وقت کے بدا انسان سونا خوش آلی زکر چھ دیخو اس دا مرگ پا انتظار اوپرے ہوتے ہو او دا تا دا زندگی ٹول اسباب ورکڑی شو نو دے دیر خوش آلی دے نو دے دا دیر خوش آلی نا خبر کئی نو الٹا خبر ہے دا خودے نو یا اللہ تمہیں بندے ہو زدے خودے موتا خوما سر لے رکھے گڑا اکڑلا دا دا دیر خوش آلی نا دا خبر الٹا شلا یا اللہ تمہیں بندے ہو زدے خودے ما سر دے خی گڑا اکڑا نا پیغمبر علیہ السلام فرمی دا سر دیر خوش آلی دے دا دین دیر اللہ پا دی خوشحالی کی چی او بندہ گناہگار دے او دے اللہ تو چی اللہ مانا غلطی شوی دا از مافی غوارم ما ماف کا توبہ و باشی توبے سرا اللہ خوشحالی گی او گناہ خدا ہر بندہ نکی گی خو منگ بل گناہگار گنو زان گناہگار نگنو منگ ہر یو کس تا زان پاک کاری او کا پچا بانے ڈیرا سختی او تکلیف راشی نہ دے وئی یا اللہ چ پکم گنا دی نی ولے ما نہ پیغم چ پکم گنا دی نی ولے دا خبر غلط دا بے شمیر گناہوں شوی دی دا مو چ مان نہ دی شو پکم دی نی مان خو نہ دی شوی پکم گنا دی نی کما کما یاد کم چے مکڑی دا ڈیری مکڑی دی بے شمیر مکڑی دی او یا اللہ دا ٹولو گناہوں بخنا غوارم اللہم اغفر لی ذنبی کلہو یا اللہ ما تا ٹول گناہوں معاف کی اللہم اغفر لی ذنبی یا اللہ ما تا گناہوں معاف کی کلہو دقہو و جلہو کہ غٹا مکڑی دا غمراتا معاف کا کہ وڑا مکڑی دا غمراتا معاف کا و اولہو و آخرہو کہ پخوا اول اول میں کڑے دا غو کدا اسنے میں کڑے دام راتا معاف کا و علانیتہو و سرہو کہ پٹا میں کڑے دا غم راتا معاف کا و کخکارا میں کڑے ٹولے اللہ تا یادے کدا ٹولے راتا معاف کا اقرار دا ٹولو کچھ ٹولی میں کڑی دی خدا ہے معافے کراتا دا مجھے پا کم دی نیولے یعنی ما خو کڑی ندی خطاب پس نیولے منو دا دا خپل پاکے دعوی دا چھے پا کم دی نیولے نو پاکی ماکی دا منگ نشتا منگ ٹول گناہگار نو پا توبہ استو اللہ خوشحالی گی بخن کئی کہ سہو نکال عمر دا چاوی اور دا ٹول پا کفر کے تیر شوی وی بندہ توبہ وستن آغا اللہ بندہ معاف کئی دا حسن بصری رحمت اللہ علیہ دا توی رئیس الاتقیہ دا متقیان و سردار دے دا دمور بی بی دا پیغمبر علیہ السلام پا کور کے خدمت کو ام سلمی بی بی کرا خدمت کو او دی معشومو نو دا دمور سا خدمت دا پارا باہر تلیوا او دی دا پیغمبر علیہ السلام پا کور کیو ام سلمی بی بی سرا وہی دا دیر جڑل نو ام سلمی بی بی خپل سینے توا چو اوچھا سینہ کہ اللہ پیرا پیدا کرل او دا دخیت تا اگا پیر سیدلی دے دا پیغمبر علیہ السلام رضا عیزوی شو او دا دخی پیو اثر دے چھ دتوی رئیس الاتقیاء دا متقیان و سردار دبا وعز او نصیت کو او غیت با دیر زیاد خلق وعظ نصیحت بے اوریدہ و عمل بے کو یو ظل یو سڑے راغے حسن بصری توی چی حضرت تو خودلتا وعظ و نصیحت کیا تالا دیر خلق راضی خودلتا یو سڑے دے
او ټول عمر د اور عبادت کړی دی. اخو تعالی راضی نه کتا تکلیف او کو تورلې شاید چې کلمه وای مسلمان شي د اور عبادت کوي آتش پرست دی. حسن بصری صاحب معلومات اکڑل دا آتش پرست زیت اور زید اغزان لخپل آتش کدا جوڑا کڑے وا دا کمزے اور بلی گی دا شپور 24 گھنٹے مسلسل اور بلی گی او دا عبادت گزار دے اور تا سجدے کئی دا غزیت ہوئی آتش کدا بڑا سڑے دا بس دڑی دے اللہ بلی گی لمبی شروع دی. حسن بصری سے ورغ وسر کے ناست دسے پمزا مزا وعظ و نصیحت شروع شو ڈیر سات وعظ و نصیحت وتو کو او آخر کے وتے چ بابا ٹول عمر دا اور عبادت دے کہ بس دے آخر کے توبہ و باسا و مسلمان شاہ نارا بوڑھا وتے چ ٹول عمر میں دے اور عبادت کرے دے او دے آخری وقت کے رانا خا پکوا ماں دے وقت کے جدا کے گم نہ. حسن بصری سے بیا وعظ و نصیحت شروع کو بڑھاوے نہ آخر کے حسن بصری سے بم جذبہ کے راغے و توی خطا ٹول عمر دے اور عبادت کو خدا اور بتا سوزئی بڑھام جذبہ کے راغے وے والے چھ ما سوزئی نو تا بن سوزئی وے نہ ما نہ سوزئی تا سوزئی بڑھا ہوتے دکن چھتے وے نہ میں سوزئی تو خلاص وروڑا کہ پتے ہو لگے گی. حسن بصری صاحب جذبہ کے راغ دا اور منس تے لاس دنک او بل انگار دا سے لاس کی نیولو دا شغلے تل پبر روانے لمبے کولے بابا وی گورا کن دا زما پلاس کی رما نسو دئی. بڑا حیران شو چھ دا پلاس کے اور لمبے کئی او لاس وزینا خساتے و تک قتل قتل بیا حسن بصری صاحب اور واغ شوے گردو اے بابا ٹول عمر دا اور عبادت کرستا خوشنا دے کنا تلا کو استم لاس وروڑا بوڑا چلا سے روکو دے لاس ور مخ کے تو پیو لے ضرر آروست شو اے زما لاس لا کوتا اور عظیمہ خوش وزائی. بوڑا سو چکو نو بوڑا وئی حسن بصری زچستا خبر او منم نو دا اور بما نس وزائی وے نا نہ بد دا اور سوزی او نہ بد جہنم اور سوزی ویتا با زی موارے آوی زی موارے ما وی لکل برا کی وی بالکل لکل در کو ما اولی کا بس حسن بصری سے بولے لکل اکرل چی زی حسن بصری دا دے سلی دا پارا زی مواری علم چی دے دا کلمہ وی چی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دا دنیا اور بموت سنوی دا اخیرت اور سنوی دے بس وزینا زی مواری علم بوڑھا کاغذ واغش مٹھی کی انہیں وہ کلمہ را تو آیا کلمہ اوے لو مسلمان شو اور ختم کو. حسن بصری خوشحال شو کور تر آ گئی شپکے عبادت کا نا گانا دیکھ پلے خبر تے سوچ شو اوزان توی چ حسن بصری دا تا دومر الوے سڑی چ دا خدا پمخ کی تے ذمہ واری لے دا اللہ پمخ کے خو پیغمبران ذمہ واری ناخلی نو تا سنگ ذمہ واری واغشتا یہ سو تخو عام انسان ہے دا دون جرت بس پجڑا شو یا اللہ زخو بندے ما کمزور امان غلطیو شو ستا مخ کی ذمہ واری سو نیشی اغشتے او سار باور شمو دی بوڑا بابا تبیم چا خدا دیا سیو بخوا ذمہ واری نیشو اغشتے. سحر حسن بصری سے ابلاڑا دا بابا زیت چی ورنزدی شنو تا پوسیو که دا بابا چاواتے بابا خو پرون وفات شوی دے و شپک دفن شوی دے حسن بصری وطوی چی پرون ما غل یو کاغذ ورکلو زد آگه تا کاغذ تا پو ویا کاغذ خواقه وسیعتو که چی مرشما او غسل راکے او کفن کے میں کہہ دے نو دے خلاص کے رل راس کاغذ مٹھی کے سینے دا پاس ہے کہہ دے نو کہ قبر کے چت فرشتو تپوس کو نو تین دا کاغذ والا حسن بصری ذمہ وار دے کاغذ کو آگے سر قبر تلے حسن بصری بیا پجڑا شو چی اللہ زما کاغذ کو آخرت تو رسے دا بس کی گی
بس کور تراغ و جڑل او اللہ نے معافی غستا شپیل خوب اولی دو جنتی اولی دو کل باغونا محلاتی اولی دل او پا یو کل لوی باغ کے پا یو میدان کے پتخ دا پاس بڑا بابا ناس دے حسن بصری چولی پا من ڈاور اگر بابا زماغ کاغذ ویوالا ویدیتا جت ندر آگلی آسے بیسا خدای بخلی موستاد کاغذ تلا جت ندر آگلی گورا ٹول عمر دا اور عبادت کے پک کفر کے تیر شو او آخری وقت کے کلمہ ویل دا توبہ استدا دا حسن بصری پلاس کلمہ ویلا او توبہ وستلا دا ٹول عمر اگا کفر و تا اللہ معاف کو پیوا توبہ باندے نو توبہ چے بندہ اباسی دا دا صابون نہ تیز کار کئی دا آخری میرے دا پا صابون لرکے گی نو دا گناہ دا آخری دا دا توبے پا صابون لرشی او اتائب من الذنب کمل لا ذنب لہو توبہ استن کے دا گناہ نہ دا سے پاکی گی لکہ چی دا سر گناہ کڑے ہم نہ دا ہر بند گناہ گار دے زکا حدیث کی رالل کلکم خطاؤن تا سو ٹول خطا کارے او خیر الخطائین التوابون بہترین خطا کار اگر چاہ توبہ اباسی اللہ پاک دے پسدق دے توبے توفیق ٹوڑ تنصیب کی او دا بدو چارو دے اللہ ٹوڑ اساتی سبحان ربک رب العزت عما یصفون السلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.